وفاقي سرخار اسلام آباد کې درې ورځو د بندیز وروسته سړکونه کولاو شوي دي او د سړکونو نه کنټینر لری کولو عمل شروع کړی شوی دی. په کنټینرو کې موجود د خاوره هم لری کړی شوی ده. د پی ټی آی احتجاج په تناظر کې انتظامیه د اسلام آباد په زیاتره سړکونو کنټینر لګولې وې. تازه احوال معلومو د خپل همکار الله نور وزیر نه. خپل همکار سره د رابطې کولو کوشش کوو. خبر درکوو وفاقي سرخار اسلام آباد کې درې ورځو د بندیز وروستو سړکونه کولاو کړی شوي دي او د سړکونو نه کنټینر لرې کولو عمل شروع کړی شوی دی. په کنټینرو کې موجوده خاوره هم لرې کړې شوې ده. د پی ټی آی احتجاج په تناظر کې انتظامیه د اسلام آباد په زیاتره سړکونو کنټینر لګولې وې. تازه احوال معلومو د خپل همکار الله نور وزیر نه. جی الله نور وزیر، کوم کوم سړکونه کولاو شوي دي؟ اسلام آباد تازه صورتحال نه خبر کړئ. जी बिल्कुल, इस्लामाबाद के चुकुम मुख्तलिफ इलाके के चुकुम कंटेनर प्रति भी खासकर फैजाबाद 26 नंबर रोदा से चुकुम डिपेंडेंट ना मुख्तलिफ इलाके में पागा बंद होते रवरजन बकायदा चुकुम कंटेनर भी अगला रे प्रिस्टवी भी और नन बकायदा चुकुम देरे जून ता जून के लारे भी खासकर डी चौक नदरा चौक अयूब चौक वर्सरा चुकुम सेरीना चौक के ददेना हम दे कंटेनर चुकुम आदेलर कवल सिलसिला दा आगाम शुरू से लेदा او چکم پاکا کے خاورا با آگا ہم بقاعدہ سائستہ کبھی چکم انتظامیہ دا پولیس کی آگا بقاعدہ موجود دی چکم کنٹینر درے درے بلاک موجود دی پاگا باندے بقاعدہ چکم کار دے آگا روان دے اور مختلف چکم خاص کر چکم دی چوک پا کنٹینر بند کرے شدے ہو اور دینے علاوہ چکم میرے چوک اور سرا چکم سرینہ چوک پا دے بندے ہم چکم خاورا با یا چکم کنٹینر بھی دے آگے دل رکبول ہم سلسلہ چکم دا آگا شروع ہوا خلقو تا ہم دے زیاد تکلیف وہ جو کم پاکستان تحریک انصاف ڈی چوک کے احتجاج اعلان کرے ہو پاگے نہ پس داغا چکو میں مختلف لارے ہوئے بقاعدہ بند کرے ہوئے اور آل اسلام آباد کی کا زیرو پائنٹ کا چکم چائنہ چوک کو یادہ سے لوگ مختلف زیونہ چکم پکے کنٹینر پلاتے بھی آگے نہ بقاعدہ کنٹینر لرے کری شوی دی اور چکم ریڈزون تاترون کے صرف یو لاروہ مرگالہ روڈ چے آگا با خلق کو استعمال ہوں نو پر رشت ہم دیر زیاد ہو دے آخری دے وجہ نا خلق کو تا تکلیف ہم زیاد ہو اور نن بقاعدہ چکم دے کنٹینر ہو چکم آدل رکول سلسلہ دے آغا بقاعدہ شروع دا اور دے رزون دے چکم اترون کلارے دی آغا با ہم کلیر شیجی صحیح منن اللہ نور وزیر تفصیلات اللہ پارا